شرف از وانو دور سدي الکانو ته د نیو زوانانو ته ها داډا دی ان شاء الله ستړي مشه ستړي مشه څنګه چل الله الانور الانور غالا ستانو باندې ریګی مانا غزنفر څنګه برستو برستو ستړي مشه ستړي مشه ګډام ول شنوره کنه ستړي مشه بالا بالا ک 12 12 ستړي مشه 12 نه 12 غپا څو ګډي ټوکی دا زرا ما ډیر خبر او خپا سوګي ډیر زیات خپا ډیر زیات اغه څه سوګا هم ګرزاب لا لا سویل ګيلي سوګ ډیر کې ګيلي سویل خبره نه خپا کومه دا امسخري سوګي دوه خبرې درته کومه ښه دا تاسو ډیر لکی دومره په غټ پلیټ فارم کې تاسو لوبه کوي مل نېشنل پلیټ سره لوبه کوي او ځکه دا اوس موږ ته ښکاري تاسو ته بره سمره سانتی ای بیا نو او تاسو د خلکو بګوي ډیر د سې نخ کاری لګه ان جونیئر لیا لیول باندې رنډین ټیم تاسو ډیر یعنی فیل کې ډیر اکسایټ فیلینګ ام ډیر آوټستانډینګ دا یعنی فیلینګ دومره شوق سره تاسو کوي بولینګ هر یو شیم پرفیکټ دا صرف یوازې په بیټینګ کې ذمہواری اخیستل اخلاص او ننم تاسو خو دې لګوره یو کس در کې نوی رن زو کړ سورن سپل بورډ باندې 200 یو سګان کدا دریو کسانو نور یو دوه کسانو نور سلیخو 50 کړي یو صبح ول درسه ول غنول خدای تاسو لپاره چې د تاسو پر ډېرخه پلیټ فارم ده نو ان شاء الله دا به تاسو ډېر هلپ کوي او مونږ ټول ډېر امید درنه لرو نه یوازې خلک بلکې مونږ مفسمه ملي لوبغاړي چې مونږ ټول هم سپورټ کوو ټول سب تاسو مونږ تاسو دوبۍ کې وي مې چې نن ول تاسو یقین وکړئ چې مونږ به باقاعده د هر لک پښتنه کوله د هر لک پښتنه مونږ کوله نو داسې نه ستاسو یوازې پرفارمنس کېدل نه کېدل څوک نه سوي زه به نن سینچري کوم یا څوک نه سوي زه به نن 15 اوټ وم خو مونږ تاسو په یو شخص په لاس کې دغه افرټ کول محنت کول دي نو دغه وخت تاسو ډېر لکی دا دی وخت کې دومره انجوای کوي کرکټ دغه تاسو د انجویمنت وخت ده د کرکټ نه خوند اخیستلو وخت ده نن ښکاره کېدی نن مونږ ته هم خوند راکاو یعنې مونږ هم انجوای کوو وکټ څنګه وه مونږ ویلې مونږ ډېر رنز کوو خو تاسو سره کوم کم بیک منځ کې وکړو نو ښکاره کېدی دغه شته مومنټم مو پرېږدی نور بایللو ګټل پکې راځي څنګه بشیر خان ته اوس خپه ولاړې لډو اخلی کېنې ګیدرینګ سره کوي دې سره به څه دې سره تاسو دغه د کرکټ دا کوم یو دلته تاسو راغلی کرکټ ته بیا دنیا کارونه شاته واچوي چې کله دیج نه ووتلی بیا کرکټ دلته پرېږدی بیا هلته بیا انجوای کوي څوک چا واده کړی یا چا کوزن کړی ګپ ورسره لګوي واکین چې موږ دې مو وډار کړو چې تاسو کوم ځای کې بالینګ وکړو ډېر ښه بیټینګ وکړو او سره تاسو بدرانو چې ماشاءالله کوم بالینګ وکړو نو اوس ښکار یاست چې ورځ پر ورځ تاسو کم بیک کوئ یاست ورځ پر ورځ ښه کېږي یاست نو کېدی دا نور میچو کې دینم ښه یاست نو دې سره زړه ماچوي یاست چې میچو کې سو وسلو ځکه دغه شی به تاسو ته مخکې ډېره فایده کوي تاسو ته به نور ټیمونه ډېرې زیخ کاری ځکه چې هغوی کې سره موږ کرکټ کړی ده انډر 19 لیول سیده کنه دغه تاسو دلته کوم کرکټ وکړو هغه کرکټ کې به تاسو ډېر هیلپ وکړي تاسو ته به ډېر اسانه شي صرف ځان باور وساتی یاست او لکه څنګه ګلبدین غوتلو همیشه یو بل سره یو بل سپورټ کوي یاست او یو بل یو ځای سره کېنی یاست ډېر زیات ځکه ځان ته مکه کېنی ځان ته به سړی بور کېږي دومره سوچنه ور لېږي سي ټول یو ځای سره کېنی غپ شپ سره لګوي یاست نو همیشه ګډ لکم درته وایم نو مې چوي پاره او همیشه خوشاله اوسه تاسو ته کوم مشکل سونځي کې یا تاسو غواړي راځي شرف نه پښتنه کوي ظاهر نه پښتنه کوي د کې اس بدن ده ځکه تاسو د ذکر وخت ده دی وخت راځي پښتنه کوي دی به تاسو بد نه ښکارې سومره تاسو ګورئ چې یو الک د وندران ران نوید د هډ کوچ خو تاسو لسم عمران سره ده پښتنه کوي نو دې سره تاسو د کرکټ سکل نور هم زیاتیږي انجوای کوي کرکټ صرف دومره په ځان مه هوي کوي چې تاسو دلته سوچ کې څه ولا دا بچی کې کرکټ د ونسو نه یو ورځ سبا راځي کومه ورځ چې وسوه هیسټري کېږي صحیح ده منډه واچو سهله